نستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل بالمدينة ضعفي ما جعلت بمكة من البركة وقال عليه الصلاة والسلام المدينة حرام ما بين عير إلى ثور أو كما قال ترجمة د مکی شریفی او د مدینی شریفی متعلق سو خبره می کړی و او دا می در سره وعده کړی و چې باقی خبره به انشاءالله در ته په آینده جمعه کې بیان کړم. نو ما وی حج عمرې له چې سړی ځي نو مقاصد زیات دي او د هغه ځای ډېر برکتونه دي خو غټ یو څو دي. یو خدا چه غزه سر ده باز اهم و عبادتون تعلق ده چه اغا بل دینه کیگه دامه ده تیره جمعه ویده لکه عمره شو حج شو طواف شو بیت الله شریف تا قتل شو او ده صفا و ده مروه پا منس که منده ترده شوی او عرفات و منا و مزدلفه تتلل دا ال تا کیگه بل دینه عبادت نکیگه. یا دا مدینه شریفی پا جماعت کی منس کول یا دا بیت اللہ پا جماعت کی منس کول او دا غیر دیر وی ثوابونا دا بل دین حاصلے گی او یا دا حضور پاک مبارک مخ مبارک تا مخامہ خود ریدل او پاغی سلام ویل او یا پا ریاض الجنت کی یا دورکاتا منس کول یا دا وحد شہدہ و لورتل او یا پا مدینه شریفه کی قبا جماعت کی دو رکعت نفل کول دا ال تکیگی و بل زینکیگی. دوی میویلو در تا چه اغا دا دعا دا قبل دو زینم دی او دا برکتونو زینم دی. نو دا مکی مکرمیس مختصر تفصیل میویلو اونن دا مدینه شریفه مختصر تفصیل دتا وی. حضور پاک مبارک چکل مدینه شریفه تلا دا دی زور نم یسرب و یسرب پسی سراو داری پزیر یسرب او سرب بیماره تا وی. نو چه سوک با مدینه تلال ناجوڑا بشو یسرب تداسی بویم بیمار بشو آبو هاوی ٹک نوا او بی دا سی وی چه پلختو کی مکم او ببی دل اغب دا سی تو رشنی وی. نو چه نبی علیہ السلام مبارک سرد مرگرو تشریف یاولا نو بعض صحابه کرام ناجوڑا شو خصوصا حضرت بلال رضی اللہ عنہ بجلل مکی شریفی سر بے جلل علا لیت شعری شعری علا لیت شعری او دا شیرون بیوی چھے سنگ دے یر مشو حل ابیتن لیلت بیواد حولی ازخر و جلیل مکی پسی بے جلل وی خدای بیابم داسی یو وخراشی چی زبا مکیتا لال شم
او د مکی سرګړی بیا یادول او داغه غیاګان بیا یادول او داغه غرونه بیا یادول. حالانکه مکه مکرمه کې دی غریب څومره سخت برداشت کړي. او ابو جهل او امیه د کافرانو ته به خیره کولی وی خدای دی تبا کې مونږه د خشتز مکی نه راوستو د وباز مکی له راو شړل. نو نبی علیہ السلام دعا وکړه وی الله د مدینه دا بیماری لره کې او دا جحفه ته منتقل کې. نو خوب ولید نو په خوب کې یو ښځه ولیده بد شکله ببر سر ښځه وه چې د مدینه نه جحفه ته لاړه. وی ما خوب ولید وی صاحب تعبیر یې څه دی وی دا د مدینه هغه وبا خدای جحفه ته منتقله کړه. نو نومی والا بدل که ده یسرب نبا دینه تن نبی نومی والا که خواه ده پیغمبر خواه مدینه تن نبی. نو ده احترام و ده عزت پا خیال با وطت مدینه منوره وی مکه مکرمه با وطوی مکه معظمه مدینه شریفه یا مکه شریفه ده ده عزت پا توگه با وی. نو بی خشتش وی هاوی خشتخ کلی مزیدار شوا وحی پک نازلی دل شروع شو او فرشتی بمرات و حضرت جبریل علیہ السلام بمرات نمی مدینه النبی دا پیغمبر خار بل نمی دی توابا بل نمی دی طیبا پاک از مکا صفا خشتخ خوشگوار از مکا. یو صحابی دی حضرت تمیم الداری رضی اللہ عنہ اگر آغی مدینه شریفی تنو نبی علیہ السلام دا دجال دا خبر صحابو تکڑے یہ دا سے با دجال رازی و دا سے با دا سے با دا سے با اگر تمیم الداری کی راغی اگر پیغمبر علیہ السلام مبارک تا یو ناشنا خبر او ویسے منگ یو وفد یو جرگتا لرا روانو نو پا دریابی کشتے کے سوارش نو ہوا زمان کشتے پا مخکڑا دریابی چا پیشوے او ہوا شوا نو کشتے بیا دا سڑی پا خپل اختیار کینے نو کشتے دا مدینے پزے دا طرف پزے یو جزیرے تا یوڑا لانا پا ڈغر و ڈغر و رسیدو یو جزیرے تا لالو ال تکوز شو ناشنا جزیرہ دا او منگم پریشان ایو خوراک سکاک خورا سر کشتے کشتا خوچی دا کل دا ہوا سے مٹک شنو بیا برازو وی پا جزیرہ کے میاو حیوانو لی وی دا سے حیوان مولید چی طول وجود پا ویختو کی ڈوبو او صرف ستر گی اخکار دلی وی منگ تیو یریدو منگ ورطوی تسو کے وی انال جساسا ز جاسو سیم وی اگه اپا مونگ پویشوا وی داسیو که چی زمان تعجب مخ لے لگ مخ کلال شے دی زنگل کے دی جزیرہ کے نستاسو یو کس سر با ملاقاتو شی نا بستاسو نتا پوسونو کی تاسو بداغا نتا پوسونو کی وی مونگو یہی دی چی خدایا دا سنگ حیوان دیو دا پا جزیرہ کے بل سری وی چی لگ مخ کلالو نو یو لوی شیر چی پا زنزیرونو تلالی شوید غط وجود داری او دلاس اخپونو پا زنزیرونو تلالی دی او یو توپی وو پا زنزیرونو کی وی داس توپی وو چی ممتی وی اریدو وی خیر منگ نی تپوسو کد کم نی نرالی منگ وی دا فلان کی علاقه نرالو وی دا تا پوست دا نکوم که دا آخر زمانی پیغمبر روتی دکنه دی روتی نومی دا نبی علیہ السلام مبارک و آغش وی منگواتی وی چه او اخو روتی دی کم زیده منگوی دا مکین مدینی تا حجرت کرده وی بیان نور تا پوستو ناوکلل که دا خلق و حالت سنگ دی ورسرا وی مونگو تاوی چه خلقو سر جگل شورو دی او چا باندی دا گٹا دا و پچا دا گٹا دا
او خلق رو رو زیاتیگی مرگری زیاتیگی وی دا شام دا یو باغ تا پوسی و کپاغی که میویشتا وی مونگ وی او وی قریب دا که دا میوی بی ختم شی دا باغ بم ختم شی او دا یو جزیرت تا بریه دا آغی تا پوسی و کوبا پکشتا مونگ وی او وی قریب دا که ردی دا و بم ختم شی وی بیا بی یو توپ وو وی چه توپی وو وی مونگ باتی و یریدو وی مونگ باتوی چه تسو که وی ده دجالی ما اوان قریب تی که ده بروزم او پتول دنیا با چکر لگوم او یو توابی و تویبی تا با نشم داخلی ده دا اغی پلارو کسو که او پدرو که با فرشتی ولاری ما با نپریدی او نور با پتول دنیا چکر لگوم نو نبی علیہ السلام دا دچی سویلی و پیغمبر علیہ السلام دقا خبر دین زیاد صحابو تبینے که دجال برازی او دا آغا پا تندی بیلی کلی کافر کافر او خیستر گا بیرندی او لکا دا شین انگور پشانت بار ببو قراؤ تی بد شکل شکل بی او پتول دنیا بگردی خو مدینه تبنشی داخل دی حضور پاک دا مخ کی فرمائی لیو او دا مدینه پا درو پا کسو با فرشتی ولاری چه دی راشی دا مدینه نبار یو خورز مکلا ال تا با دی دی رشی نوی پا مدینه با یو زلزله راشی نو چه کم منافقان او کافران دی غب دل باروزی او سوچه خلق با مدینه کی پاتش نو فرشتی با علمخ شام تاو گردی نو دی با شام تلارشی نو ال تا با عیسی علیه السلام را کشوی نو آغا سر با مقابلو شی نو مردار بش دا ټول خبر حضور پاک صحابو ته فرمایلی وی د چي دا خبر او پر نبی علیہ السلام خوشاله شو چې زما دا خبر او تصدیق خو شو وی زدې منبر ته خېجا او چې دا تاسې لیدی دی نو دا دې مرګرو ته بیان کا نو ټول خبر بیان کړي نو حضور پاک کونټه مبارک او چته کړه او مدینه دې زمکه لیراو برول او یا روایت که را دی چه خپا مبارکی و چه تکلا در از مکل ایراو برولا وی علا هازیهی توابا هازیهی توابا هازیهی توابا وی دجال چه با کم از مکل تا نرازی و اوی توابی تا بنظم وی دا توابا دا و تویی بدا دی تا با دجال نشی داخلی دی الحمدلله نو دا مدینی شریفی دا نمونه دی حضور پاک فرمائی وی دو سیزون با مدینی تا نرز یو دجال و یو وبا توعون وبا چه دا بیماری را شوڑیر خلق بگیم رش دا دو سیزون با نرز او دو غرون دی یو تعیر وی بل تا سور وی جبل سور پا مکه که مشتا و پا مدینه که مشتا دا دی دوال و پزمک و پامینس که چه کم علاقه دا وی دا عزتمند دا محترم دا دا دی با قدر کمه او را دی با عزت و احترام بکوه چه نبی علیه السلام با کلم پا سفر تلی و واپس برات او دا مدینه دیوالونا او کسی و غرونا با تخکارشو یو صحابی فرمائی وی که پساری بسورو نو حرکها ابی تیسک لی اجل حبها دا وجه دا مدینه دا مینینا چه مدینه سلیمین دا مرده روا ساروی بی تیسک او دیر گران قدر زین دی پکی یو زیت احد وی لوی غرده دا جمعت دا مخامخ کاری سالی چه با باب فهد دروازه بار روزی نو محامد مخامخ و تا دو حد غرخ کاره پیادم و تخلق لیشی یو سلور 15 کلومیتر تقریبا دا مدینه دا حدود و نبار اس خود تقریبا حدود و که داخل دی آغا وقت که بار نو حضور پاک فرمائی وی احد جبل یحبنا و نحبه وی دا احد اغا غرد چی منگا موسر منکو و منگا مخواخیو او دا قیامت پر از بخده پاک دا غر راوالی دا
د جنت په دروازه کې به ولګی کې به دي په دې غرونو باندې علاقه خشتخ کړه گویا کې دا د جنت د زینت او د ډول یو نخ او چې څوک احد تلال شه دا غي میوه خامخه اخره هغه کې نور څه میوه نشتا هغه کې دا نری رکوټی غوندې کرکنه بیره د ځای په ځای پټې نه نری نری په دا مقبرو کې چې او ایک میوه پکی نی نو از غیدار بوٹی داغی اقا اوچو پی خو خامخی اوچو پی دا دی خواکی اولوی جنگ شویده غزوی احد و تاوی او دا حضور پاک گران قدر عظیم صحابه کرام او یا کسان پکی شیدان شویده چی پاگی که دا حضور پاک تر مبارک حضرت حمزه رضی اللہ عنہ او نور صحابه او دا نبی علیہ السلام مبارک وجود پک زخمی شویده او دا غی دا مخامخ خی طرف تلان دی رباعی غاخ دا پک ڈک را شویده او بیا مخامخ یو غار دی پا غی که نبی علیہ السلام ناستا کرده قسم دی اغا غار تا چی سوک ورشی اغی که یو خاص قسم خوشبویی دا نه دا اترو دا و نه دا سپری دا و نه دا مشکو دا عمبرو دا یو مخصوص مدم خوشبویی دا سلی محسوسه او پا احد میدان کی مخامخ یو قلا تاو دا جنگلی تی گیر چاپی رتاو دی او پا کی شہداء دفن دی خصوصا درے شہداء پا کی داغی قبرون معلوم دی یو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ او یو حضرت عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ او یو حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ او سنورم پا کی دی او خواکی حضر بلے اسپین قلا دا باقی صحابه کرام پاغی کی دفن دی نو حضور پاک با دو حد دی شهده و لخامخات زیارت و ملاقات لا او چه کل وفات که ده ده دینا ده وفات پا کالم نبی علیہ السلام لار نو دو حد دی شهده و ملاقات او که او دیو فرمائل ویزه با ده قیامت پا رد ده خوده پا دربار که تاسو لگو ایگو او خپلو صحابه و تیدو فرمائل ویدستاسو نمخ کتلون که گورا خیری بی ما وفات تلگی رو دی پا دیدی دستاسو نمخ کتلون که او زما استاد سو دا ملاوی دوزه او زما حوز کوسری التا بسر ملاقات کو یو بل سر و ملاوی نو اسم که حاجیان یا عمری والا لارشی نو دا حد مقبری تخام خازی التا لارشی او دا زیارت دا مردگانو چکم مسنون طریقه دا آغا استعمال قبر تا چکل او دریگی نقبرونو تنوائی و السلام علیکم اهل الدیار اے دا کورونو خاوندانو پتاسو دا سلامی یا اهل القبور اے دا قبرونو خاوندانو پتاسو دا سلامی انتم سلفنا و نحن بلسر و انا انشاءاللہ بکم للاحقون یغفر اللہ لنا و لکم تاسو زمونگ نمخ کی تلیے آمونگ در پسی در روانیو او انشاءاللہ چی مونگ با یوزے کی گو تاسو دیم خودے و بخی مونگ دیم خودے و بخی دا دا مسلمانے طریقہ دا جسالی قبر تلار شنو دا سی بویخا تاسو لکا عربی نرازی پختو کم ویلشے السلام علیکم اے دا قبرون خاوندانو تاسو مونگ نمخ کی تلیے مونگ در پسی در روانیو او انشاءاللہ ملاقات بم کیے گی تاسو دیم خودے و بخی و مونگ دیم خودے و بخی دے طریقہ دا ملاقات نورم دینی خبرشتا کسوب دعا گانے اور پسی اگدئی اگدولیشی او کسوب صدقہ کئی منو تبخی صدقم دا ثوابم خودے رسائی کسو کوئی جوڑی جماعت کے پیسے ورکی دا ثواب مرسی او کسو تلاوت دا قرآن شریف کی یا ذکر و اذکار کی او دا غی ثواب بخیر دا ثواب مرسی دا غی مختصر طریقہ شو نیو خوبا کی دا حد دا بہترین مقام دویم پا کی دا بقی مقبرہ دا اغیط امام نبی علیہ السلام تا دا بقی مقبرہ دا اوم دا غیر دا سلام طریقہ دا چیزا مادر تاو ناغی کے پا قبرونو لکل گوریاو زیلتا نشتا خود تاریخ پا کے بعد قبرونو معلوم کرے
لکه د نبی علیہ السلام د تر مبارک حضرت عباس رضی الله عنه او داغه د زوی فضل ابن عباس او داغه د نور خاندار قبرونه او د نوسو قبرونه دا معلوم دي او د حضور پاک د دریو لونو حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها حضرت رقیہ او حضرت زینب او رشتیا او ام کلثوم د دې قبرونه معلوم دي او د حضور پاک د نه بیبیانو قبرونه معلوم دي او د حضور پاک د بچی د ابراهیم علیه السلام دا قبر معلوم دي او د امام مالک رحمت الله علیه او د هغه استاد نافع دا قبر معلوم دي او د حضرت عثمان رضی الله عنه قبر پاک معلوم دي د سعد ابن معاذ ابو سعید خدری رضی الله عنه او په مدینه باندې او زمانہ کې سه ظالمانو حمله کړې و نو ډېر کسان شهیدان شوو شهدای حره وته وي دا غوی قبرونه معلوم دي او د حضور پاک د تروریانو بی بی عاتکه او بی بی صفیه رضی الله تعالی عنهما دا قبرونه معلوم لیکل پینشته خو چې څوک په تاریخ پیږي او تاریخ کتلې نو هغه ته پته لګي مونږ ته پته او باقی پکې تقریبا د لسو زرو نه زیات صحابه کرام دفن دي. لس زره هغه خلق چا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک سره ملاقات کړی او د حضور پاک بذات شاگردان دي. د لسو زرو نه زیات دا عثمان ابن مزعون رضی الله عنه دا سری صحابه کرام پکې دفن دي. نو خلق لاړ شي هغه قبرونو زیارت وکړي. لا دوش دریم پکې مسجد قباء دی هلته خلق لاړ شي. مسجد قباء ته به هم نبی علیه السلام بالخصوص ته او د خالی په ورځ به خامخا ته او فرمایلی دي چې چا دوه رکعته لمونځ په مسجد قباء کې وکړه هغه له به الله د عمرې برابر ثواب ورکړي. نو خلق ځي او دوه رکعته نه ډېر پکې خلق نفلونه کوي. دا لومبی جمعاتو چې په مخ د ځمکه د بیت الله نه پس حضور پاک جوړ کړی دی. لا مسجد اسس علی التقوى من اول یوم احق ان تقوم فيه فيه رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المطهرين. دا آیت دا د دې په حق کې نازل دی او واجب ده دا آیتونه په جمعات په دروازه د پاسه غټ غټ لیکلي. هشته جمعات مزیدار اعلی قالین پکې پروت خلق لال شي پکې دوه رکعته مونځ کوي. یو ځل نه بار بار خلق ځي حضور پاک مبارک بته دا الله جبا کرم دی کنه چې مکه په بنده شوه مکه کې عمره کیږي او طواف کیږي نو خدای والا په مدینه کې د عمره موقع ورکړه. په عمره خو درې ګنټې دوه نیمې ګنټې ټیم لګي او سړی پکې څومره ستړی شي ګران کار. او مدینه شریفه کې دغه جمعات د لاړ چې دوه رکعته نفل وکړه د عمرې ثواب به خدای درکړي په اسانه الله درکړي. نو یو پکې مسجد قبا شو. نور مقامات سری د حضور پاک مبارک جمعات کم چې مسجد نبوي وي د پیغمبر علیه السلام جمعات خاص چې د هغې د زمانې کوم جمعات و هغه جمعات هم د هغې نښې معلومې دي. هغه محراب چې کوم کې به حضور پاک مبارک منځ کاو د هغې ځای معلوم دی. خلق ورته په لین باندې ولاړ او د دوه رکعتو نفلو مقام چاته نه میلاویږي. داسې ځای کې بستا تندې لګي هغې داسې اندازه جوړه کړې ده چې کوم ځای د حضور پاک مبارک شپې به پرتې وي د هغې د کنډو مبارک او د سر مبارک ځای د هغې دیوال کې غیب کړی دی. په دې وجه چې هسې نه په هغه ځای څوک خپې کېنه دي بیا د بې رانه شي نو ستا سجده چې لګي د نبی علیه السلام د کنډو مبارک او د خپو مبارکو په ځای به لګي. قسم په خدای ډېر خوان پکې مونځ کوي. سړی سوچ کوي چې دلته به نبی علیه السلام ناست و او دې ځای کې به ورسره حضرت ابوبکر صدیق او حضرت عمر فاروق رضی الله عنهما اکابر صحابه کرام ولاړ او فرمایي ما بین بیتی و منبری روضة من ریاض الجنه
وی زما دا کوٹے او دا ممبر پا منس کی جدا کم علاقہ دا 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 جنت دا باخچو یو باخچہ دا نولمی دیری معنی کئی دا دی حدیث خواسان معنی دا دا کہ دا زمکا دا جنت نراغلی دا او دا قیامت پرد بے خودی جنت توڑی نزا اکثر مرگرو تیم که دعا کوئے نو دا سے دعا کوئے چه خدای پا دنیا کری دا جنت زمکی لرا وستو نو پا خیرت کم خدای زمون دا جنت زمکا نصیب کی او نوری پاکی مبارک استنی دی لکاغ استن پاکی موجود دا چه استوان حنانا وطوئے پا دی لکل نشتا پا نورشتاو پا دی نشتا دا دیستن خواکی با حضور پاک مبارک ولالو تقریر بیکاو نو یو خضر آل نبی علیہ السلام تیوی وی زما یو غلام دی ترکان دی کستا خواکی کی یو منبر دا لجوڑ کی پاگی با کینی دمکی گی با نو حضور پاک ورطاو فرمائی لوی موری غلام کی وی خخپل غلام تا دی حکم جوڑ کا یج یعمل لی اعوادا اجس علیہن چه مال سلر گیر آیاو زیکی چه پکینا نامیم بری والا جوک نو رویڑا نو حضور پاک و تزیو خوی دلتے کی دے نو چه نبی علیہ السلام دا غستن دا خوان را روان شو پا دی ممبر کی ناس ناستن پا جارا شو گوری سوچا حدیث تی پاک دا حضور پاک مبارک صحیح حدیث دا سیو جلل لکه یو بلار بگو خچ خپل بچی پس جاری پا بچی جاری سوک دبور کنو دا پا جڑا شی جڑا جڑا شورو کلا نیو حدیث کرا یو روایت کرا زی جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ پا خصائص کبرا کے نقل کرے دی چی نبی علیہ السلام راغن اللہ سے تیراتا ہو دا دا پیغمبر علیہ السلام موجزہ شو وی تا ما پسی اجلل از دو خبرو کی یو وخ وخا کا یا خدا دی چیزا اللہ تسوالو کم نو اس بر امدی دے کی ذرغون کی او خلق بری میوی خوری میوی بمدر کی پیداش او چتا ناو او یا دا دی چیزا اللہ تسوالو کم نو جنت تا بری یوسی نو جنت کی بری ذرغون کی نو جنتیان بری میوی خوری دی دوو کی یو خبر اخ وخا کا ناغی و سر خبر اکڑے ویدہ اللہ رسول دادوے میں خبر امیق و خر انسانا نو انسان نو دا کجورا اونا دا پاکستان مسلمانو کی دنیا خوخول اخیرت اخوخ جنت اخوخ کو دنیا کے درغون شمخو بیا ختم دلشتا او میوہ بمی دا دنیا نیکانم خوری گنانگار بمیم او چی جنت کی ذرغونش مڑو ختم دل پکی نشتا او جنتیان با مٹول عمر میں وخر نو نبی علیہ السلام دعا اکلا وی خدای داونا با جنت ترسے دا تنا او دا بال تا ذرغونے او میوہ بے جنتیان خوری نو بیاس زمانہ پس با جماعت اور لگے دلیو نو صحابہ کرامو دا اغی اون دمر احترامو کو چه زمکه او کنستل لکه دا قبر پشانده پا اون پا جماعت که دن نا پر یاز الجنت که باری دا اونو دا تنو نوستا او پا غی که دا خخ اکلا دا پاسه پی خوری واچو استوان حنانا و توی جلیدون کستن یو بلستن دا پا که اغی سرخو ام خلق دوم را خلق دو رکاتا کئی چی دا حد نوتے پاغی بر پشین خط دکری دی استوان عائشہ تاریخ سرے بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائے وی ما تا حضور پاک فرمائے لیو چی پا دی جماعت کی او زیر عائشہ دوم را بہتر زیر چی که آغا میرے خلق و توخو نو با پی قرآن دازیو کیو جگلے با پی داخل کیو بل سر ہوگی عائشی بی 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 چی نبی علیہ السلام ما تا غزے خولی دے نو دا حضور پاک دا وفات نا پس اغی غزے خو نو پا اغزے استن والا رد استوان عائشہ و توی بل دے کی استن دا پا غیلی گی دی استوان ابی لبابا دا
دا یو صحابی و دا آغا نسا غلطی شوی و دا بنو قریظه و پا مسلک نو چه غلطی تیو شوی دا پیغمبر علیه السلام یو خبر آغا نغلطی شوی نمانه نو راغی یو ستن پوری زان و تر ویزه بزان نپرانی زم چه ترسو نبی علیه السلام نیم پرانستن زان ترلیو الحمدللہ نو چا نبی علیہ السلام تعالی وی سیب دا غیبو نو بابا نا غلطی شوی دا او زان استن پوری تلی را شپری نیزا وی ما لبرا غلی و ما بولا دا خدین بخنا گفتی اللہ بماف کردی قرآن شریف کی اللہ فرمائی ولو انہم از ولمو انفسهم جاؤکا فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم وی که چانه غلطی و شوا دیدی راشی نبی علیہ السلام لا او دا خدای را دی بخنه و غواری او نبی علیہ السلام بوله سپارشو کی نو خدای به معاف کی نو ما لبرا غلیو کن او زمان الوی ذات لطلنه جلانه لکه او سالی های کورت پده پریده و سپریم کورت تلال شی نو تو های کورت جج داغی پیسه لکولیش نشی کوله نو زی پریخی مو دی تلی دی اللہ تا زان تلی دی نو زو چر تا دی پرانستی شم از خدای پیش او دی پیش نو دی را زمانه تیرش و سورو دی پکی تیرش و صحابر آلل وی سیب دستر گو نظر پا ختمی دو دی وی زد نشم پرانستی ما لبرا گلو ما بولا درخواست کلو اللہ بماف کلو خدای تا زان تلی دی نو زو سنگ دی پرانی دی نو بیا رب اللہ دا رسول سربا چل نکاوے نو نبی علیہ السلام راگے و دے پرانست اللہ توبہ قبول اگا قرآن شریف کی نو اگا چکم استن پوری دزان تڑا جو داغی پدے اس بلے استن والا را دا استوان ابیلو بابا ورتوے بلے استن دا پکی استوان مخلقاوتوے قاب سارا خلق یو خسم خوشبوئی دا نو پا جماعت کے بے دغستن کے او تاخ و پاغی کے بے خوشبوئی کے خودل خوشبوئی و خورے دا جماعت با خوشبوئی ساتے خوا دا محلی جماعتم او بلکہ نبی علیہ السلام فرمائی پا کور کے دن نزان لوارا وارا جماعتو نا جوڑ کے چا پا خواب را دے خلق دنکاچے جوڑے کڑے وی اس تخت پوشو نا پیدا شو نا اگر دنکاچے خلقو ختم ہوتا تخت پوش شو مثلا خلق بھی منز گئی وی دا سپا ساتے و خوشبوئیں ساتے او جماعت بم خوشبوئیں ساتے خشتخ کلی خوشبوئیں مزیدار پا جماعت کے زمان پا جماعت کے دا رواج نیشتا عربو کے خلق پا جماعتونو کے باقیدہ پا دیوالونو خوشبوئیں پورے کہیں او زمان جماعتونو کے خلق دا اسخا گر باتے بلی کی ذر پا خلقو زکام لگئی اسخا یا دا ملو آغا اسخا تری مڑی باندی مچ اسخا تر گندا خلقو باندی پوراً زکام لگئی اتر خشتخ کل خون کئی عود شو او یانور کل اتر خشتا مزیدار سپری دا چی پزانم که دا پا جماعت کم کوا جماعت که دا رواج نیشتا خدا بکے چی جماعت خشتای کلی مزیداری من خلق کورون او زان دولی سای تو جماعت سپی سوک نکئی یادو ساتے کم خلق که دا جماعت سپی کئی پا دا با غریبی نرازی او که غریب خدای بے مال داری زکنو زاخیرہ ثواب یو خواہ شو خود دنیا لانجم پکرار اس خوی سپا کوئے گا لختی سپا کول دیست انجاز ہے سپا کول دا چار دام زین سپا کول جمعات جارو کول دا دا خودے کور دے ازا ما دا کور سوک سپای کے دا سونا خوشا لے گا نوچہ دا خودے کور دے سپا کول اللہ با سونا خوشا لے گا نمون پکی دا کم تر جالو تا ٹکڑے تلے کم تر جال جوڑکڑی نو ٹک یو جماعت دلالم بلا ٹکڑے وی دان دے وی میں دا والے وی دا سیب کم تری لی دا ٹکڑے موتا والے تلی لی وی دا گل کئی گل جماعت کی پریدو نمونگو تا ٹکڑے تلی لی نو میں دا چا کم تر و جالے والے پا جماعت کی تاسو پریخی لی
یره جوید از برگانی دی میں کم جماعت کے چیلے استے دا سمرا ذکروں نے کڑی دی کم تر چاز برگا کڑی دا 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 خلقوں کور کی دا جال پرے دی نا ولی کور دا لسخا کئی نو دا خودے کور کی ولی پرے جال مالی دا تو تکر سو کوئی تو تکری اس برگان دی دا حیرانی یو منزی ندیکل اس برگ شو تک تا دا خودے مخلوق تے او سانا سپت وی دا خودے مخلوق لیکن جالی با جماعت کے نا پری رے جماعت با پاک او صفا با ساتھ ہے نو دیکھے بے خلوق خوشبوئی کے خودل جماعت کے دری سیدو ندی نبی علیہ السلام فرمائی کہ سوک درکی رت کے بنا یا خوشبوئی کہ سوک خوشبو درکی نو مو واپس کوا او دویم بالخ کہ چارتا گدے بالخ کے خود نو میں واپس کوا میں رت کوا زمون خلق کی سوک بالخ و تکین ناوی اگر یو تا دیکی و بلے بل تا دیکی نہ چی بالخ دا تا چاوا چاو دا بنا واپس کے یا چا سادر دا توا چاو گرے چی سیب پا دے کینا نو باغی کینا دا بنا رت کے او درین پی یا تیل پی و تیل دا چی چادر کل دا بنا واپس کے نو دا اگر کی با خوشبوئی پرتا و خلوق استوان مخلقا یو بل استندا دا بالکل دا حضور پاک دا کوٹے مبارک نہ چکم جنگلتا دا اگے سر دا استندا اگے تا استوانۃ السریر وے بڑے پیلی کرے دا اگا دے کی دا استن والا را دا چکم دے بڑا دعا او جہان مبارک سردار اعتکاف کو اعتکاف بے دا سے جے کہ کو جے دا کور دروازے سر دروازے جمعہ تا ودا کوٹے نا اگا کوٹے دروازے سر بے خوا کے اعتکاف جماعت کے بلا یا استند پاگی ہے لگی دی استوانت الوفود اگر کی بے دا جرگی چی بے دا بار نرا لگی سر بے ملاقات کا او یا بلا استند پاگی ہے لگی دی استوانت الحرس پسین سرا سو کی دار بے دا قلتا ولارو پڑھوں بوروزو کی چی دا مکین حجرتو کر بیا دا آیت نازل شو واللہ یعصمک من الناس کہ اللہ با دے فاظت کی دا خلقونا با دے ساتھی نبی ایسو کی دارتا وی زباس وی زماز مداری اللہ وارشتا استضا داستن معلومی دی خو طول مبارک زیدرون زکا دا طول دا زماز جماعت تے مثلا نو دا دے منسکو دلتا تقریب تکینا ایو میل مراغ اغسر با دغل تکینا بل میل مراغ اغسر با دغل تکینا بلا جرگر آل آغی سر باغا گھٹ کے کہنم بلا جرگر آل آغی سر باغا گھٹ کے کہنم او چی پا دی جماعت کے زد منس کم نو قدمونا با پاکی اخلم راخلم کنا نو عرضے با زمان اخو قدم گر دی دلی نو لسکال حضور پاک پا دی جماعت کے تیر کڑی دی نو زیب چی دی جماعت یو گھٹ یو لیح زیب دا سینی چی دا حضور پاک مبارک قدم دی پاکی نی خوددش برکتی دیر میرے سلام دا فقیران صحابہ کرام دے رکڑی اگی طالبان و طالبان صحابہ چی کم طالبان دے رکڑی چی دے نبی علیہ السلام نے دین زدکاو اگی چی بوترے تا صفاو نو مشور داد آلتا کی دا سی ادوال اردین دی دا زیال جنگلی تی تاو دی مشور داد چی دا صفا دا خود دا گواری صفا ندا دا چی دا زیال جنگلی تی تاو دی دا صفا ندا دا یو زمانہ کی بے پدی سوکیداران کی نوی صفہ بالکل دا نبی علیہ السلام مبارک محراب تا مخامخ زیرے دا جماعت اخیری حد چکم دے اس کو جماعت دیر فراخ دے اس کو پیو وقت کی پلکونو خلق پکی منسکی پلکونو او پر رمضان کی دا جماعت تقریباً ٹول دا معتکفینو نڈکی اعتکاف والا دا سی لیش زیبنی کی سوک دے پک اعتکاف نہ کئی نا جماعت دا اعتکاف والا اونا مکمل لبریزی ڈک اور دیر لوی خدمتی کی گی قسم دے کہ دمرا خدمت دبل دے کی گی روجہ چی سگمات کی روجہ ماتی تے غٹ پلاسٹک خور کری دا سے نہ چگنی اسے قالین خلق رو جماعت ہے دا ہر سب مخی تدرست خان خوری دا ہر سب دل تدرست خان دا غلط
کولر پہ لگی دنے او دا عربو زان لزین درستخانون نیولی مخ کے نا ہر سڑی نشی خوارو لے درستخان دا حکومت نشی چی اجازت غوختی ہے بے خوارے یاو لیش زی بے درستخان نلے با دا سلو زی جدار نو ٹول درستخان رو جماعتی والا تکجور کی دے سمرا چی تخورے نا مستوڑا بے وطے یو کی دے کدو غوارے و کدری خو یو خو خاما خادر زمزم و بور تکیری خمد ایدار علا او ربل لوٹے ور تکیر پا جماعت کے دن ندغ انتظام جماعت کے نور سے نپری دی او دا جماعت نبار میں وی ور قسم شی خلق ور کے دا روجہ جماعت سے پلاشتک درست خانون راغون کی پا پینزر میں انتکی دا طول جماعت پاکی دا لکون خلق چی روجہ ماتی ہو کی اکجور اڈو کیو غور دائی اگر ڈبی دا پکیو غور دائی پینزہ منٹا کی پینزہ منٹا مازیات ہوئے ہو پانچ منٹ پینزہ منٹا کی دا جمعہ ٹول پاکی بھی اب پلاسٹک ازر در راغون نکی غٹے غٹے دا پلاسٹک تیلے بھی شنیغے کے وروا چھے اگر دا پلاسٹک تیلے پس دا خادمان گر دی اگر ازر غنڈے یو بار گاڑی ویغے تے اوڑی پوران چھے جمع تے قامت کی گی جمعہ پاک صفا سترہ او چه منزو شی مشین والا گرد جماعت صفا کئی اقالین صفا کئی امام صاحب چه دی اخیرہ که دعا کو لکنا پده یو کم دیر شما چه کل ختمو کو و مدینه شریف کی او بیا دعا کو لا نسخ کال حذیفی صاحب نو نیو بل امام دی حسین و توائی اگا خیری ختمو کو دیو اکلا یو ناشنا دو اکلا لئر عجیب دو اکلا او تقریبا چه پندل اس منٹ خوی دا اللہ تعالیٰ پا سپتو نوارو دا اللہ سپتو نے کول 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 او جللے او چه سوک پارا بے پویدل نواغینم جڑا ورطلن نو یو ٹکے پاکی ناشنا ہوئی دا مہمک کی چه دنو ریدنے دا مخ کی جدر بل امام نمانہ دے ورے دے اگی اخبل و بادشانو تا دعا عرش پا کئی پویترو کی جدعا کئی نخبل و بادشانو تا دعا کئی اخبل بادشاہ تا خدا او ازمون بادشاہ خادم الحرمین وطوئی او دا اغا ولی آہد او دا حکومت خاوندان چی سمر دی خدا اے نیکیت مخ کی او تپی خلق تا ہدایت ورنسے دعا گانے وطا کئی ما ویڑے ارلوی افسوس تے یہ دیخ پلو بادشانو تا دعا گانے کئی او زمونگا خجے دا سلام گردائی نو خلط خیرے ہوتا کئی چی روچہ ماتے کئی خیرے ہوتا کئی کہ دا جمعی منز کئی خیرے ہوتا کئی اغید اختر مانزکی جمعہ کے ہر ٹیم پل بادشاہ تا دعا کئی ولی اغید بادشان دا قوم خیر خواہان دی دا اغید بادشان قوم لا ہر شئے ورکی چی ضروریات دا قوم پورا کئی بجلی یو سیکن نبندی گی یو سیکن چرتا منگ بجلی بند ہونے نہیں دالتا او دلتم شکر دے اس نبندی گی روجہ کے دماغ پا خیال ہوا کہ نا ٹولا روجہ ہوا دلتے ظالمان دا جمعی پا مانزے کرا دا بندے گی او بشتا فراخا اوٹلو کی ترکاری روٹے خمدے دارا پیٹرول ور تخار زان ڈیزل ور تخار زان بجلی ور تا دمرا ارزان دا دمرا دا سے کمرہ نشتا کچھا خوالتا نشتا خو کمزور جاگے کے لئے ایسی نہیں دا دو میاشتو بل دا یو بیلڈنگ کے منگو سیدو آگے کے با کم از کم اولا ستلس ایسی گان لگی دلی اولا ستلس با لگی دلی تک اولا ستلس کمرے بے پکن او بلفونا او التا ایسی دا سی نی چی دا ضرورت مطابقی چلے دا مونگ دا آجیان سہبان جلال شی دا مجیبہ بینصاف ہے دی ایسی 24 گھنٹے چلے منزل بزی مازی گر ایسی بچالو پری دی ماس خوطان چی راشی علاقہ دا بند کے کنا ننوی چی راشو بیا چی کوٹا یا خی بندی نا دا گور حقیقت تتے کوٹی نا چی پکی بم چالو ایسی بچالو پری ما با بند کمرگرو با بیا چالو کو دا چی بوو تا موید پری چی دیو دی مونگ بیا چالو
الک ولی چالو کوي اسراف دې نه بختو وینه چې راشو چې کوټه راته یې خې نو 24 گھنٹے اے سی گان چلے گی پکی چلے گی نیو سرینا میں تپوسو کہ میں ستاسو دا میاشت بل سونا رہا لاندے سو کی دا شپال استیا زیاد و کم ویدہ دل تر میاشت نی دل تر دو میاشت ہو بیلی میں خیر دو میاشت سمرا بل رازی وی دو سو دو نیم سو ریال رازی اے دو سو روپے شوی رہا گوی یا دو نیم سو آگی تا خوریال روپے رہا او که زمونږ د پاکستانې کې مولا زره ورکې دوه سوه نو پنځه زره روپۍ شوې نو پنځه لس شپاړس ایسیګان او بلکونه هر څه لګوه پنځه زره روپۍ وایې اوس څونه ارزاني ده که نه ده ډوډۍ ورته ارزانه خوراک ورته ارزان کاری ارزانه موټر ارزان او چې هلک د واده قابل شو نو کور هم ولی حکومت جوړی تنخواه م وله مقرری او ډوډۍ هم ورکوي او ښځه م وله کوي تان لقد اخوا خوا پا خودے میں دے قسمی مدینہ شریفہ کی او ڈرائیور سر ناس دوم نما و تو استاسو گورنر سیب سنگے دے اسے میں تا پوسو کو وی الحمدللہ دے خسارے دے او ذریع و تا دوا اکلا نو میں تا خود اما دا جواب نمخ کیا گا تا دوا اکلا وی دا گاڑی را کلے دے و آدم اس کلے دے غیل قرض را کلے دا کور می دان نه نوې جوړ کړې ده غیلې قرضه را کړې ده نو می دا قرضه به خلاصې څنګه نو دا لاس اړې روخ هغه ډېر زیات مستی هغه ډرایوران مستی ډېر زیات پیسو سره ډېره اشټیرنګ پرې خو لاسې داسې کړې وی کو شو عرب کو که نشو نو معاف به شي دا راغویا هلته کې چې الک زلمی شو وادې وکړه نو پلار سره یو ځای نه اوسي دا قانون دی پلار سره یو ځای نه اوسي دروندار د لیور نه ستري دا خوردی دا مامان هم ستری ام ندی دون سخت ستر کی وی نو زان لکور با جوڑی و کو پیسے و سرنی حکومت والا جوڑی نو دعا با ہوتا کئی کنا با کئی تاسو لم جوڑی دوا ہوتا کئی دلے جوڑ پل دونے دلے جوڑ پل چی کورنار سے دلے جوڑ پل دل تا خو تبایی دا بیلو ناو بوا سو کونڈے چای او چی چا میٹری دی نوار شو گورا پا زرگو نورو پی بیلو نور پسی رہ دی په محله کې درې څلور میټره زرګونه روپۍ راځي نو دا به هم بل کونډې واچوي ظالمان نه دي نو هلته بادشاهانو ته دعاګانې کوي نو یو دوه کول هغه ډېره مزیدار په ماو لګېدله چې بادشاه ته یې دوا وکړه ټولو ته نو بیا وایي وایي خدای د مدینې ګورنر لړې لوی خیر ورکړي د مدینې ګورنر ته یې دعا وکړه نو څه وایي وی دا دعا دته زکه کوم هغه دعا کې وی دل خدای زکه خیر ورکا چې دې د مدینې منورې د میلمنو او د پیغمبر علیه السلام د میلمنو خدمت کوي ما چې سلام وګرځو ملګرو ته مې دا ټکې تاسو واورئ په عربۍ چې څوک پوهېد چې دې د مدینې منورې د میلمنو او د نبی علیه السلام د میلمنو خدمت کوي یاره واقعي وصل خانے تا چی ورہ شیمپو بکی پروت دل تا که شیمپو سکمونی نا کور که منگ توی شیمپو روڑا شیمپو نو چی پیندش پک رو دیت کیری شنو یو پونے والا چتر رو ولی گرانی که حل تا پا وصل خانو که دا شیمپو گانو دا بی پرات دی گرم او با یخ او برا تا پرتی وی او دا زمزم او بی در تا مدینه تا رسولی دی دا مکی مکرمه نا او یو جماعت تا سی نشتا پا سعودی که پا دی نزدی ایریا که جدا که ما زمزم او با پا کولر رو کلی دی سڑکونه صفا مزیدار پاک دروازې سڑک نه جوړیږي چې چاته تکلیف نه وي د شپې ماسخوتن په سڑک شروع کې چې سار وځې سڑک به جوړ پروت وي دلته کې چې نن شروع کې کال پنځه پنځلس میاشتې د خلکو ټایرونه تباه برباد کړي او د ټولو دکاندارانو مصالې او چای د خور او شګو نه ډکې شي بیا پسې څښا تارکول مارکول واچي بدلو چې ګوري بیا کنده شوي ګن کپان زما رڼو خدای دې تاسو د غزې له بوت لګي زه به ارته څه صفت کوم او خدای مولا په خپله بوت لګي او بیا منبر دې د حضور پاک مبارک امام صاحب که د جمعې تقریر کوي که د اختر تقریر کوي په هغه منبر باندې کېږي او چې کوم ځای به حضرت بلال رضی الله عنه اذان کو هلته خشته ښکلې چبوتره ده اوس هم مؤذن په هغه ځای ولاړ وي په هغه ځای اذان قسم دی سړی ته هغه زاړه مناظر را یادیږي زاړه منظرونه نو نبی علیه السلام مبارک دعا کړې ده چې مکې نه لاړ مدینې ته
نو سوئی وی یا اللہ ان ابراہیم دعا کلی مکہ وی ابراہیم علیہ السلام ستانا دا مکی دا پارا سوال کلی ابراہیم علیہ السلام چی کلی بی بی حاجرہ و اسماعیل علیہ السلام ما شم پری خودل نو دا مکی و غرطا و خطل نو دعای اکرلا او اگا دعا کی دا تکی ویلیو چی وجعل افئدتا من الناس تحوی لیهم وردوخم من السمرات لعلهم يشكرون وی خدای دی مکی تا خلق راولی دا خلق ولو تمایل کے او میوی ولا ورکی اگا دعا قبول ہے نو اگا دعا کلے دا مکی دا پارا وَإِنْ يَدْعُوكَ لِمَدِينَا دستان پارا دا مدینستان دا مدینی دا پارا سوال کو نو سو سوال کو اللہم اجعل بالمدینتے دعفے ما جعلت بمکہ من البرکہ خدای مکیل چی دی سمر برکتون ورکڑی دی داغی دو چند داغی دبل مدینی لورکا نو لگی دلی دا غدوا دا سے لگی دلی دا چی قسم پا خدای مدینہ شریفہ کی دا مکی مکرمی پنی مارشی دون ارزان دی او حرم ایو در تا ملاوی حرم ایو زابلو پیخور تا تلیو یو مرگری ویوی جوس دلتا خشتا ملاوی گی نوری گا دلتا ربانی جوس اس کا ماوی خوا وی کم سس جوس کے میدانار چی اگا ورکوشو دکاندار لورا گی او یا نار خو نشتا دانار و جوس نشتا بیار آگی وی دبل دس اس کے می خلا مالتی را لراورا چه غلال واپس را غوی ده مالتیم موسر نیست من حسی تجربه میکولا سبی ام جوستی و بل سشه ده کیلی والا جوستی او ده سیب جوستی ما وی پا مدینه شریفه که چه پا کم دکان که ده سیب ده انارو ده مالتی ده انناس ده سٹابریس کمی وغواله و کو جوست واله تازه با در تار تیم ملاوی گی هر تیم برده ملاوی دا پیغمبر مبارک دعا دا سطول و اسول اللہ علیہ وسلم او خشتخ کلے ما با مرگرو توی میں گو رہے دا فرشتو دا نزول زیادی دے کہ فرشتے اسم اسم پکی گرد ہاوے خشتا دا حضور پاک دا گمبت مبارک پر اتخوا کی تیری گرا تیری قرآن پکی نازل دے اور رسول اللہ مبارک پکی گردے دلے او کم چی دا آغی خاص کوٹا مبارک دا نو پا آغی کی غیم دفن دی حضرت ابو بکر صدیق نمر سر دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ نمر سر دی نو خلق سلام لزی نو پا حضور پاک مبارکم صدر السلام وی پا حضرت عمر ابو بکر سلام وی او مخامخ ایتون پی بر لکلی دی نا قرآن شریف ان اللذین یغدون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة ورزق كريم ذلك ليش يقول اواز وجتنك يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت رسول الله فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون دائما ذلك او دائما ذلك وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين او منذ حقيمتي دي پنزوس ضرب چه دلتا و كيلتا يو كيلو برابر او بیا چه دا جمع که نو پچاس هزار نو پستائیس کی ضرب مورک او بیا چه رمضانی نو دی ٹول چه راغون که نو پستر کی ضرب مورک نو دوالا علاقے زمان دا دین او دا مذہب او دا شریعت دے دوالو کلو سر تعلق دے زمان دا عبادتون سر تعلق دے او زمان دا مذہب او دا شریعت سر تعلق دے نو مسلمان لپکار دے جدلو کی منہ مسادی او مالدار مسلمان لپکار دے جدلو پاک زیتا لالغم شکوارے پھر خلقی مالداری تو تیلک حج لنزی وی دا مالا بلاوا ندر آگے زیم بلاوا ستا وی اردو لفظ دی پا معنی پیگی او کنا پیگی بلاوا گختنی تا وی نو بلاوا خود را غلی دا خودی وی کرا للہ علی الناس حج البیر حج للارش اتم الحج والعمر تا حج و عمر پورا کلا بلاوا شو کر او نبی علیہ السلام مموی چی مالا راشا نو بلاوا تا نور ستا وی عاملانی دا تکر دی سوک بوی یا رجی دا خودی پزل لا ندی شوی چوشو زمبا
دا حقیقت دے دے کی شک نشتا او تا پا اسباب پڑے تا چی غنم کرے نو چا تری داویلی چی غنم نکرم دا خدای پدل کوشو غنم برا لکی او کونشو نپکے غنم دا خدای پدل تا نپرے دے زان لواده چی که نو اغیل اسباب برابره خدا لگی کورونو که گرده مور چلا لخشتا خدا و گورا دا نوی چی دا که دا خدای پدل و شوبه شو کونو شوبه نش دا خدای پدل تا دا نپره ده او دا دا خدای پدل تا پره ده تا پا اسباب و پلی غنم کرا بیا دا خدای پدل تا گورا که فدل و شو درغن بکیو که نا نبا درغن نی دا رنگ داخل او که پیسی داخل که بیا دا خدای پدل کو گو بدی جو که نو نبا دیو و تا پا اسباب پلے دا یو اسباب استعمال ہے دا دنیا کار کے چی اسباب استعمال ہے او باقی دا خدای پدل تا پرے دے دیکھیں با مسباب استعمال کے باقی با دا خدای پدل تا پرے دے اللہ دے پخپل فضل و کرم منگ دا غپاک و دینو لبار بار بون خدای دے را لاسباب امرا کی او خدای دے زمان زلکی غپاک و دینو سرمینم پیدا کی عملی محبت تے اللہ زمان پیدا کی او چی کم مسلمانان تلی دی عمرو حجون اللہ نو خدای دے والا قبول کی او چه کم لانی دی راغلی اللہ دی پا خیر و عافیت واپس را وسته لیکی او پروردگار حاضر مسلمانان چه سمر دی تول دی بیت اللہ مبارک لبوزه تول دی حضور پاک مبارک کلی دی بوت لیکی او نصیبون پاک اللہ پیدا کی کسوک مریضان دی اللہ تول شفا ورکی کسوک تنگست قرضدارانی فراخ رزقی نصیب کی کسوک کاروبارو نکی تا پاک ولی برکت واچه کسوک ملازمین دی اللہ تولا نوکرو کی برکت واچه دا چا اولاد نشتا خدای نارین اولاد ولی ورکی دا چا کور زنانه بیمارانی دی اللہ تول شفا ورکی دا چا کورونو کی مرضون اللہ تول شفا ورکی خدای دا چا اولاد نشتا نارین اولاد ورکی خدای ته زمون ناراضی شه زمون توبه قبول کې او د خپل محبوب پیغمبر په نقش قدم روان کې او د شیطان در رسوایو دا قدمونو نه مساته خدای په دنیا او آخرت کې دې عزت جو نصیب کې د ذلت او د رسوایۍ نم په امن او امان کې وساته او خدای د مخلوق د شر نه وساته او زمون په دې وطن کې د قران او سنت نظام راولې او د مخلوق خدا اتفاق راولې ربا تر انا خدای راضی شه او د رحمتونو هواګانې چلے او دا رحمتون و بارانون او که او دا شرون او دا فتنون ام پامن که ساته اخیر وقت که بخلی دا کلمه نصیب که لا اله الا الله محمد رسول غائبانه زمون پا مذب که نماز جنازه نشتخا سفر که روجه روجه نیول ور تاسانی روجه نیول بهتر دی او که روجه نیولو که ورته تکلیفی په سفر کې نو بیا خیر دی نه نیول بهتر دی.